پلانو یو ځل بیا موږ د لندن په حجره کې دلته ناست سره لو سره د درنو مېلمنو لکه څنګه چې تاسو معلومه ده چې خلک وایي وایي چې یو طرف ته اور بلیږي او بل طرف ته قبر وي نو په اسلام کې په ټولو مذهبو په دینو باندې وایي چې د اور غړمبېږي په هغې باندې ورشه په قبر باندې مه ورځه یعنې دا دومره یو بد کار دی په قبر باندې ورتګ خو لکه څنګه چې ټولو ته معلومه ده چې په لسم می باندې زمون د بابا د اجمل خان خټک رحمت الله علیه په قبر باندې کوم بریدونه وشو او پښتانه په هغې باندې څنګه غلی پاتې شو نو دا ډېر د خفګان خبره ده زمونږ لپاره موږ دلته خپل درانه میلمه په حجر کې رابلل دي مونږ د اول د وکیل خان پاڅون صاحب نه دا سوال کوو چې د دې شاته څوک وو او د دې غټ مقصد څه و چې زمونږ د بابا په قبر باندې دومره ورغله ځکه زمونږ د ژوندو کومه وینه چې دي وڅکله په هغې دې ساړه نه شو چې اوس په قبرونو باندې بریدونه شروع شو مننه اصل کې د دې شاته څوک دي خو به خلکو ته معلوم دي یا څوک دي یا څنګه خو ولې دغه کار چې داسې په دې سویه باندې کېږي دې دپاره موږ ته د خفګان خبره همدا ده او دا اول ځل نه دی او یقینا اخري به هم نه وي که په دې باندې موږ او تاسې ټول پښتانه چې دا دلته ناست یو لر بر پښتانه ټول د دې خبرې په کلکه پښتنه ونه کړو اول به تاسو ته یادی چې د رحمان بابا قبر وسوځېده او وران یې که یعنې هلته پښتنو په دې شي سر ونه خوځاوه او دا پښتانه یا دا خلک هغوی ته دا معلومه نه وه چې دغه رحمان بابا ګناه څه وه یعنې رحمان بابا په خدای او په رسول باندې مین انسان و هغه خپله خانی پرېښې وه ملنګ وګرځېده او د هغه بابا ها که یو سړی دا ووایي چې د هغه په قبر کې څوک تلل او چا نشې او یا مقصد هلته څه خلک به ناست به او څه به یې کول نو د دې سزا باید چې قبر ته او مړي ته ورنه کول شي دا خو حکومت شته هلته دولت شته ده هغه خلک دې مخه ونیول شي خو خیر دې باندې باس اوږدېږي موږ سره دونه هغه د هغې نه دوهم ځل لپاره چې د رحمان بابا باندې موږ څه ونه کړل هېڅ پښتنو کوم اقدام وانخیست نو نن دا ده چې د اجمل خان قبر سبا ته به د خوشحال خان قبر داسې کېږي بله ورځ به د حمزه بابا کېږي ځکه چې د خوشحال خان یو شعر دی چې ډاکټر عالم یوسفزي هغه ویلی او د فیصلې په شکل باندې د هغه یو شعر د خلکو سره ورته دومره یعنې دښمني پیدا کړې ده چې نن دی په قبر کې هم سوځل کېږي پاتې که یو سړی ځان ته مسلمان وایي چې زه مسلمان یم پیغمبر په زمانه کې یو غیر مسلم مړی چا اخیستی او روان و او پیغمبر د هغه په احترام کې ودرېده نو اصحابو ورته وویل چې دا مړی غیر مسلم و ته ولې د ده پاره درېږي هغه ویل دا خو ما د دې اسلام او یا د کفر سره څه کار نشته دا یو انسان دی او هغه انسان ته خدای پاک دا رتبه ورکړې چې هغه وایي اشرف المخلوقات دی دغه انسانیت په وجه به زه د دغه مړي احترام کوم نو د پیغمبر نه به بل کوم داسې ښه مسلمان یې چې هغه د مړي بې حرمتي کوي دا بله خبر پښتو احمد شاه بابا د اوسني افغانستان پلار هغه دا وایي چې مړی او یا انسان د بدن اعضا باید غوڅې نسی او یا لکه غوږ او یا پزه نو که یو سړی ځان ته پښتون وایي او پښتانه دا کار کړی هم هغه بې پښتو دی هغه کې غیرت نشته ځکه چې هغه دونه بې پښتو کار خو موږ ته خپل نیکهګانو نه دی راښودلی چې تا ما ته دا تربیت راکړي چې داسې دی د اسلام په باره کې هغه د اسلام چې هغه هم موږ د دې کار نه منع کړي یو او که پښتون یې پښتو هم ترې منع کړي یو د دې باوجود کوم هغه خلک و سبا دلته دوه ډېرې خطرناکه سوچ ماته ترې پیدا کېږي چې یو خدا دی چې د پښتون په خلاف باندې صرف آیسای هغه مخالف نه دی مستقیما د انډیا ماجر هغه هم د پښتانه سره په جنګ کې اخته دی که تاجک دی هغه هم اخته دی که ازبک دی هغه اخته دی که امریکا دی که اروس دی که عرب دی که دا ټوله دنیا ده د پښتانه په مخالف باندې د دې نه پښتون څنګه استعمالېږي
تاسو ګوري یا خودی دا ماته یو سړی ثابته کی په قرآن د لاس کې دي چې افغانستان کې د افغانستان اردو پښتانه نه دي یا دې دا ثابته کی چې نه دي افغانان نه دي پښتانه نه دي یا د طالبان دا ثابته کی چې دا نه دي ګلبدین سره چې څوک په غره کې ناست دي هغه پښتانه نه دي دا دې ثابته کی اکانی سره چې څوک ناست دي د ملا محمد عمر سره چې څوک ناست دي دومره هنته بدبختی په مونږ کې را پیدا شوی چې د تنظیم لپاره مونږ خپل ځانونه یو بل سره وزنو دا ډیره خطا او ډیر د کم سوچ فکر خلکو دا کارونه دي او د دې نه غټ تاوان او ټوله فایده مونږ دښمنانو ته رسیږي چې اوس به سوچ هلته د اجمل خان بابا اجمل خان خټک قبر دی خوا کې ورسره د حقانی مدرسه ده یعنی دید نه تاسو سوچ وکړئ چې دا څومره خطرناکه کار شوی دا پښتون د پښتانه سره په جنګ اچولو دپاره یو سړی لاړ د طالب په شکل باندې او هغه هلته څه وکړل خبرې والوز او د اجمل خان خټک او دلته که یو سرمزغن غوندې داسې یو پښتون پیدا شي او هغه راولګېږي او هلته یې د په حقانی مدرسه کې چې اوس ناست دی دا مولوی سمیع الحق او د ده کلمې چا وښکلي د دې نه به د پښتانه څومره غم جوړ شي او ټول پښتون به په ګریوان کې ولویږي که نه او دا کار دستوري همدې کار دپاره سوی چې پښتون د پښتانه سره په ګریوان کې واچوي بل به داسې پښتانه پیدا کېږي چې د هغه مازغه خرابېږي وایي دا طالب روان دی ده داسې خطا کار وکړ هغه وځي پښتون یې په غم باندې په خپل ګریوان کې سره یو په بل په غم اچولی لکه دا اوس چې څنګه فلحال په افغانستان کې په کوزه پښتونخوا کې په وزیرو کې په باجاوړ کې په چې چیرته د پښتانه هلاکه ده په هلمند نه رانیولې ټول پښتون په اور سوځېږي دلته یوه غټه بدبختي دا ده چې مونږ که یو سړی په نېشنل پارټۍ کې دی او بل سړی هلته په پښتونخوا او عامي ملي پارټۍ کې نو نېشنل لپاره هغه د سر دښمن دی که یو سړی د فضلرحمان سره روان دی پښتون دی هغه ته دا بل دښمن دی که څوک د ګلبدین سره هغه ته طالب دښمن دی که څوک طالب دی هغه ته حزب اسلامي دښمن دی خو اخر خو انسانیت انسانان یو سوچ کول پکار دي موږ خو ټول یو ملت یو یو پښتون یو قوم یو څنګه په مونږ کې دا دومره خبرې او دا دومره شان د بیلتانه مخص څنګه دا مونږ مخص په دې نه رسیږي چې مونږ یو قوم ټول سره یو د بل نه نفرت کوو اگر که محمود خان که څوک د محمود خان په پارټۍ کې د هغه ته نېشنلایز اتي د سر دښمن ښکاري که څوک په حزب اسلامي یعنی د دې خبرو نه غټ تاوانونه پښتنو ته پېښېږي او مونږ به یقینا مونږ به چې کله وس کېږي د دې کار پوښتنه باید چې په بره پښتونخوا کې د نېشنلیانو حکومت دی د عوامي نېشنل پارټۍ باید د دې کسان هره قیمت باندې چې هغه باید پیدا کړي او د دې او دا پوښتنه ترنه وکړي او که چېرته دوی نسي کولی نو یقینا مونږ به داسې څوک پیدا شي چې بیا به هغه د دې شي پوښتنه کوو خامخا به یې کوو پرېښودلی نه یو ځکه کم نن پښتنو نن راویښ نه شوی او د دې شي پوښتنه م ونه کړله د دې نو سبا به یقینا زه درته وعده درسره کوم چې سبا ته به درته د غني خان قبر هم الوځئ د ولي خان به هم درته الوځئ همدغسې به باچا خان خو به ورځه لږ نه پوهېږم چې وابه الوځئ که نه خو کوشش به کوي چې هغه هم والوځئ نو دې دپاره د پښتنو په باره کې یو چا یو څه لیکلي دي چې هغه وایي چې پښتانه څوک دي نه مغول اکبر وایي چې پښتانه په دوستۍ وهلی شي یعنی پښتانه سره دې که دښمني وکړه نه شي وهلی خو پښتون به که وهي نو په دوستۍ کې به یې وهي او سلطان محمود غزنوی هغه وایي چې پښتانه که یو اتفاق شي په دنیا کې به د دوی یو بې مثاله حکومت وي په ټوله دنیا په نړۍ باندې او سکندر اعظم وایي چې د جنگ په میدان کې پښتانه مخه نیول او یا هغه د جنگ د میدان کې ماته ورکول دا داسې یو مثال لري لکه د زمري په خوله کې چې لاس ورننه باسي او په هندو یو هندي جنرال هغه دا وایي چې که د پولې نه اخوا ته پښتانه نه وای پاکستان به اوس هندوستان و او پښتنو د خدای او د قرآن په لحاظ باندې هیڅوک کافران نه یې نه طالب کافر دی او نه وزیر طالب دی
نه باجوړ طالب دی او نه چې هلته د طالب